باندې امیر د لوبډلې حصہ ده او ډېر ښه بیټنګ کوي. سټیټ لوبوانا او شپږ منډې څه حالي ټایمنګ څه په زړه پورې کنیکشن د بیډ او بال تر منځ چې شمس دلته په راتګ سره شپږ منډې ترلاسه کړي. نه تنها طبق توقعی علاقه مندان کرکت بلکه طبق همکار عزیز ما عاطف خان شمس کرو خیلی خوب میدرخشه. استعمال قدم های کامیاب به خاطر انجام داد دوارو این انزوکی تر دیده ما باندریز. اوه وارا شات بهترین شمس الرحمن کرو خیلی ما مخی میاده بنا وکلا او کلا چی داگه زون که بال ویده غده ول سزا بگوری پره دون داوزه که تیرو سیالیو که خمالومی دو خود ازل یو څه قیمتي دی او بالاخره په دوهم توپ د دغه ور شپږیزه راځي او باید ووایي که ځکه ریکوایر زیاتېږي څومره خالي دنه لوړ قد شمس الرحمن بالکل د خبال احترام لوز بالونو څخه استفاده کینی کولای شي. ښکلی شاټ هو بالې په سمه توګه د بیټ لاندې راوسي او ځل بیا دغلته ډیفترمنت بال لوبیږي او څلور منډې ښکلی شاټ یو ځل بیا بال له بونډرۍ څخه بهر د څلورو منډو لپاره اوس نو په درې دېرش بالونو شپږ اتیا نورو منډو ته اړتیا لري. فریدون ښه بال نه دی ترسره کړی دی اور کې خو ډېر ښه ګډ ډېر په زړه ناګاهي هغه څه دي چې شمس الرحمن کړو خیلی بیا توکي بیا مخکې دی تړمیان په سرکل کې دی هماغه ایریا هماغه ځای کې ایج راځي او چې هر ډول ایج وي باید ارکلی وکړي منډو ته اړتیا لري باندې امیر لوبډله چې ها هر ډول راځي او دلته فریدون داود ځای قیمتي دی شپږیزه ورپسې دوه پرله پسې څلور نورې منډې دېرش توپونه اکیل لومړی اور ډېر خطر سره کړی او خو دلته پیل په شپږیزه سره دی شمس الرحمن کړو خیل د تېره اور پیل هم همدغه ډول کړی او دغلته یوه بله شپږیزه اکیل لومړی اور خطر سره کړی او خو دا ځل مخکې پیچ کړی او کله چې دغه ډول سلاټ کې توپ اچونه وي ضرور به تی ګټه پورته کوي. بالکل وړاندې ښه شاټ و بالې له بونډرۍ څخه بهر د شپږو منډو لپاره ورګزار smoked away over the boundary. He's checking with the fieldsman on the boundary where the dead ball had crossed the boundary. Or was that on the bounce? Six signal by the umpire. Taking his front leg out of the way.